پښکارا مې هم دوستي در سره وکړه پټ په پټه مې یاري در سره وکړه پښکارا مې هم دوستي در سره وکړه پټ په پټه مې یاري در سره وکړه پوهېدم زه چې نه یې شاید د مینې خو ما بیا خپله خواري در سره وکړه سلامونه ملګرو خپرونه د پښتو ادبي ملاقاتونه کوربه زه اکرام الله امید ناست یو او له فاروق مجبور صاحب سره چې له شیخ وتار کلي ضلع ټانګ سره تعلق لري ښکلی شعر لیکي او له ده سره موږ نن لنډه خپرونه کوو بس د غزلونه او شعرونه به اورو جنې او به تاسو ټولو ملګرو ته ډالۍ وي راځو او په شریکه باندې له ده نه خوند اخلو او له موږ سره پاتې سئ د جدایي خبره وي لا د وفا کیسه وي د جدایي خبره وي لا د وفا کیسه وي سړی چې واړه شپه شوګیر سي هغه دا کیسه وي ډېر ښکلی ډېر ښه او اوس به یو غزل درته ووایم چې ارشاده ډېرو غمو را باندې لوبې وکړي ډېرو غمو را باندې لوبې وکړې د چا یادو را باندې لوبې وکړې ما چې د مینې په نظر ورکتل ما چې د مینې په نظر ورکتل هغو کتو را باندې لوبې وکړې ډېر ښکلی شعر ډېر ښه ما یې له زړه نه یارانه کوله ما یې له زړه نه یارانه کوله خو یارانو را باندې لوبې وکړې ډېر ښکلی ده واه ډېر ښه او جانانه تاسو د کور څومره چې دي امید صاحب شعر ده چې جانانه تاسو د کور څومره چې دي لویو وړو را باندې لوبې وکړې ډېر ښکلی ده یار ډېر ښه شعر ما ستا په عشق چې تنهایي مینده کړه ما ستا په عشق چې تنهایي مینده کړه خپلو پردو را باندې لوبې وکړې ډېر ښکلی ډېر ښه ما ویل چې بیا به د چا مینه نه کړم امید صاحب ما ویل چې بیا به د چا مینه نه کړم خو تا نه خرو را باندې لوبې وکړې ډېر ښکلی ده یار واه او فاروق تا ته په درتلو مجبور کړم فاروق تا ته په درتلو مجبور کړم د زړه جذبو را باندې لوبې وکړې ډېر ښه ده یاره ډېر ښکلی شعر ډېر ښه او امید صاحب چې یو بل غزل ده چې چرنګ دې سیخه کړه جانانه په رو رو خبره چرنګ دې سیخه کړه جانانه په رو رو خبره په رڼاګانو دې ښایسته کړه د تیارو خبره ډېر ښکلی واه او څومره اوږده وه چا ویل چې دا بالسي سره څومره اوږده وه چا ویل چې دا بالسي سره چې په یوې ادا دې حل کړه د جرګو خبره ډېر ښکلی ده واه ډېر ښه او تا ته دا پته ده چې بې له ما دې ژوند نه کېږي تا ته دا پته ده چې بې له ما دې ژوند نه کېږي پټه ساتلې دې وه ولې له مودو خبره ډېر ښکلی ډېر ښه او امید صاحب شعر ده چې ما ته معلوم وي چې راځي به یار واده کړې ده ما ته معلوم وي چې راځي به یار واده کړې ده د کاڼي کرښه وي د واړو پښتنو خبره ډېر ښکلی شعر ده ډېر ښکلی شعر واه او تا راته واړه شپه رباب د خپل ارمان ټنګوه تا راته واړه شپه رباب د خپل ارمان ټنګوه ما درته نه وکړه د خپلو ارمانو خبره ډېر ښکلی ډېر زبردست واه او تا خو خپله شوګیرې راته ظاهرې کړلې تا خو خپلې شوګیرې راته ظاهرې کړلې خو وا دې نه روی د فاروق د شوګیرو خبره ډېر ښکلی ده یاره ډېر زبردست ډېرو ګرانو ملګرو دا و فاروق مجبور صاحب ښکلي اشعار یې تاسو سره پیش کړه خوند به مو ځینې اخیستی وي امید کوو خو د موږ خپرونه هم سرته ورسېده او بیا به ملاقاتونه وي موږ ملګرو ته راکړئ اجازت د لوی الله په امان